چې یو کس په قرآن باندې لاس راکاږي، په مصحف باندې، او بیا په خپل سر راکاږي په دې نیت چې الله ورته شفا ورکړي، نو دا طریقه صحیح ده او که نه؟ الجواب، دا خبره خو بالکل صحیح ده چې قرآن کریم هغه کتاب دی چې الله پکې شفا اچولی ده. قرآن کې الله وایي په سورة یونس کې: یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. دا قرآن نصیحت دی د الله له طرف نه، او دې کې شفا ده د هغه څه لپاره چې په سینو کې دي، که هغه معنوي بیماریانې دي که حسي، الله یې په دې سره ختموي. بل چې که الله وایي: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. په دې ذکرم الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې قرآن کې شفا شته. په سورة فصلت کې الله وایي: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. دا قرآن د مؤمنانو دپاره هدایت دی او په دې کې شفا ده. نو دا خو واضحه خبره ده چې په قرآن کریم کې الله شفا اچولې ده، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په قرآن ویلو سره دم اچو، په ځان باندې مو په ملګرو باندې م ځان به دمو، ملګري به دمول. په دې باره کې ډېر دلایل دي چې مقصد زموږ دغه خبره نه دی چې موږ اوس دا دلایل بیانو چې کومو دلایلو کې دا خبره راغلې ده. واضح دلایل دي، خو دلته دا فایده یاده کوي چې په دم اچولو سره، په قرآن ویلو سره هغه چاته شفا ملاویږي چې یوه د هغه دا مضبوط عقیده یي چې شفا ورکوونکی الله ده، او دویمه دا مضبوط عقیده یي چې په دې سره الله ماله شفا راکوي. په تجربو کې شفا نه یي، یعنی په دې نیت سره ویل چې بس وبه وم وبه ګورو، بس وبه ګورو، زه یو ډېرې لارې م کتلي دا به وګورو، په دې سره بیا شفا نه ملاویږي. چې یو سړی قرآن په ځان باندې وایي، یا یې په بل مسلمان باندې وایي، او دا د ده یقیني چې الله په دې سره شفا ورکوي، او دغه کس په چا چې ویلی کېږي د هغه هم دا یقیني چې الله په دې سره شفا ورکوي، رب العالمین شفا ورکوي، او الله پکې برکت اچوي. قرآن کې لوی خیر او برکت دی. خو نن سبا دا خلک د بعضې تجربو دپاره استعمالوي، او بعضې په غلطه طریقه. لکه اوس قرآن کې شفا ده، معنی ده خو نه چې تعویز ته جوړ که غاړې ته واچو، او قرآن کې برکت دی، د برکت نه ډک کتاب دی. جي دا خو موږ هم منو چې برکت نه ډک دی، نو چې د برکت نه ډک دی نو بیا یې په بیټکونو کې ولګوه، آیت الکرسی به په دیوال لګولي، او د آخرني سورتونه، او یا سوره اخلاص او سوره یاسین په ګاډو لیکلي آیتونه برکتی دي لپاره. خو نه دی برکتی کتاب د معنی ده چې څوک کې تلاوت وکړي، څوک پرې عمل وکړي، څوک یې ووایي، څوک یې یاد کړي، الله د هغه په ژوند کې برکت راوړي، د هغه په هر څه کې الله برکت اچوي. که هغه په هغه ته دې ضرورت نه راځي چې هغه په دیوالونو ولیکي او په بیټکونو کې ولیکي، د هغه په کور کې الله برکت راولي. چې څوک په دې قرآن عمل کوي، الله په کور کې برکت راولي، اگر که په بیټکونو او په دیوالونو آیتونه نه وي. او که یو سړی دا ټول قرآن راولي په دیوالې ولیکي که نه، او تلاوت یې نه کوي، یادی یې نه، عمل پرې نه کوي، ځان پرې نه پوه کوي، هېڅ فایده ورته نه ملاوي. او نه دا قرآن دې دپاره دی چې تعویزونه ته جوړ کړه او غاړې ته یې واچو. جوی دی کی شفا اللہ چولی، ہاں لب کی شفا چولی، تو اگر ست طریقہ دا اگر طریقہ و بیت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ازدہ کے دا اگر دا نہیں ثابت چا کہ دیویلی جتا ویزونو تی جوڑ کے اگاڑو تیوا چو. نو قرآن کی شفا دا دی خبر کی مشک نشتی، او بیدا خبرم ثابت دا، او بیدا خبرم ثابت دا
چې کم ځای سړی له تکلیف ورکوي او په کم ځای باندې تکلیف او بیماری په هغه ځای باندې سړی لاس کیږدي او دم پرې واچي دم ثابت دي. لکه حدیث د امام مسلم عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه راغي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته شکایت کوي د کله نه چې ما اسلام قبول کړی دی نو زما په دې جسم کې دړی دړ په یوځي باندې دړ لازي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ضع یدک علی الذی تألم من جسدک په هغه ځای دې لاس کېږده په بدن کې کوم ځای چې دړ کې او کوم ځای کې چې تکلیف دی او دا ووایه چې بسم الله ثلاثا درې پیرې او بیا وپیرې دا ووایه اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد وهو حاضر. هغه چې دا کار وکړو الله هغه دړ او تکلیف ختم کړو. مقصد دې حدیث بیانولو کې دا و چې دا ثابت دي چې سړی په جسم لاس کېږدي او دم اچوي په ځان باندې دا صحیح خبره ده. خو مجرد او صرف په مصحف باندې لاس راښکوده او بیا په سر او په بدن راښکوده په دې نیت چې الله شفا راکړي نو حدیث اصل په شریعت کې نشتی بلکې دا کار بدعت ته نږدې دی. اصل په شریعت کې نشتی او دا کار بدعت ته نږدې دی. د دې اوس څه معنی شو چې یو سړی په مصحف لاس راکاږي او په بدن یې راښکېږي؟ نه قرآن وي او نه په ځان باندې دم واچوي او په شرعي طریقې سره نو دې لاس په ځان باندې د څه راکاږي؟ او دا به کوم ذکر راغلي چې په قرآن لاس راکاږه، په ایتونو لاس راکاږه، په اذکارو دعاګانو لاس راکاږه او بیا په ځان راکاږه الله به شفا درکړي؟ دا طریقه په یو ځای کې نه ثابت. انسان له پکار دي چې کله دا غواړي چې الله د دې قرآن د لاسه او د دې د برکته ماله شفا راکړي نو پکار دی چې په هغه صحیح طریقې سره په ځان دم واچوي کومه طریقه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او د سلف صالحینو نه ثابته ده. دا طریقه نه ده ثابته. او دلته یو بله فایده ذهن ته مې راغله. زموږ دا خلک چې قسم خوري نو زر ولا بل قرآن رولي ولاس بكيلا تلاسي خوده بودي قرآن باني قسم بوخي دام نشتي كيو سلوي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي قرآن راجم شوين قسم بسي شوخري قسم بو قرآن وخرا سي شوخ لاسي خوده داكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزمانه كي راجم شوين قرآن نو لاسي بسي خوده دا. صحابه کرام عمر بن خطاب او هغه مخکې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د دوی په دور کې یو څو نسخې وې. دا طریقه به وروسته راوتې ده. یو سړی په قرآن لاس کیږي او قسم خوري یو سړی اسې قسم وخوري دواړه یو شان دي، بالکل یو شان دي. ونه چې دې سړی په زړه کې یره ډېره راشي داسې خبره شو یو سړی چې الله په نوم قسم خوري هسې هم یریږي چې مؤمن او چې په دروغ خوري هغه ته که ته سل مصحفه کېږدي هغه بلا سږدي او قسم بیا له خوري. دا په قرآن باندې لاس یې ښوده او بیا اودس وکړه چې وایي اودس ورته وکړه او بعض وایي دوه رکعته مونځ وکړه. نو دا طریقې چې دي دا نه دي ثابتې. هلته ملکونو کې خو د دې نه غټه قصه جوړه کړي بچې قرآن خوري بازوی په سر یې کېده بس په سر قرآن ږدي دا پکې بله طریقه ده. په سر به قرآن ږدي او بیا به خبره کوي چې زما دې قسم به د قرآن باندې او بس پکې په کنده به ودرېږي او کنده کې به ودرېږي او په سر به ورته یرې واچي او بیا قرآن کېږدي. دا د کوم ځای خبرې راغلي دي؟ قسم کې یو سړی په مصحف په قرآن خوري د الله په دې کلام په ګته او په پڼه خو قسم نشي خوړی گتاو پانا کو مخلوق تھی منگ چی کرم قسم که پا قرآن خوری دیتا مقصد دا اللہ دا خبری نکہ اسڑے پا قرآن قسم خوری نو اللہ سے خودو دا بزورت سری پا خلے ہوئی بس دا کافی دا دا یہ فائدہ دی خبری سر رائے دا شو چی دا رور پا قرآن اللہ سر رکا گی و بے بزار رکا گی دا شاٹ کٹ لارا پیدا کردی دا دا دم او قرآن لاس راکه او بیا په ځان راکه. دا طریقه نشتي او نه
سيده.